بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیر محترم رونو، د دشمن نه د خلاصې دپاره یو ډیر زبردست مزیداره وظیفه مې نن راوړې ده او دا قرآني وظیفه ده. ډیر زر اثر هم کوي. د دې نه علاوه د دشمن نه علاوه که څوک مصیبتونو کې اخته شوي، د مصیبتونو نه به هم الله جل شانه خلاص کړي. که بلاګانو آفتونو کې مبتلا شوي، د هغې نه به هم رهایي نصیب شي. خصوصا د دشمن د شر نه د بچ کېدو دپاره یو ډیر زبردست عمل دی. هغه آیات مبارک دا دی: بسم الله الرحمن الرحیم، فالله خیر حافظا وهو ارحم الراحمین. د دې وظیفې د کولو طریقه دا ده چې څوک د دشمن نه ډېر زیات تنګ راغلی یا په ډېر مصیبتونو، آفتونو، بلاګانو کې اخته شوي، دی غواړي چې د دې نه موږ نجات ومونو، نو دا آیات مبارک دی په کثرت سره وایي، یعنې ډېر دی وایي فالله خیر حافظا وهو ارحم الراحمین. الله جل شانه به مشکل خلق که دشمن په عذابوي، هغه به د خپل ظلم نه منې شي. که مصیبتونو آفتونو کې اختی، الله تعالی به د هغې مصیبتونو آفتونو نه خلاص کړي. نو یو ډېر زبردست عمل او وظیفه ده، هر سړی یې کولی شي او هر چاته د دې اجازه شته دی.